السلام علیکم ملګرو. ما اوس به ډېر ملګري اوري کېدای شي مو ډېرو خبرو سره ملګري اتفاق ولري، ډېرو خبرو سره ملګري اتفاق هم ولري، ښه کچوک اتفاق ولري، هغو دپاره هم احترام لرو او کچوک یې ونه لري هم. اول خو د مونږ کور مې څومره هم واقع دي، مونږ که هره واقعه وګورو نو هرې واقعې باندې هر یو سړي لا سخته لهجه استعمال کړې ده. هرې واقعې باندې سړي د شدت والا لهجه، د نفرت والا او د فساد والا لهجه مونږ استعمال کړې. بیا دغه وجه دا وي که یوې واقعې کې دوه بېګناه مزدوران مړه شي، که یوې واقعې کې دوه بېګناه استادان مړه شي، که یوې واقعې کې دوه بېګناه مسافر مړه شي، که یوې واقعې کې دوه ماشومان مړه شي، زنانه مړه شي، غریب مړه شي، امیر مړه شي، یعنې که څوک هم وي څه بېګناه مړه شي، هغې واقعې نه مونږ بیا بله واقعه جوړوو. تاسو که د کور په تاریخ وخت کې مونږ څومره هم واقعې شوي دي، مونږ هره واقعه وره پرې ډنجوو څه هغه نه یوه بله واقعه جوړه کړو. یعنې مونږ هره یوه واقعه د بلې واقعې دپاره د وجود ذریعه ګرځو. وره پرې مونږ د هغې خبرې تذکره کوو، په زور سره کوو، په شدت سره کوو، په سختې لهجې سره کوو، څو خامخا هغې واقعې کې که بېګناه خلک مړي وي، هغې واقعې نه مونږ بله هم یوه داسې واقعه پیدا کوو چې هغې کې هم بېګناه خلک مړ کېږي. د هغه غټه وجه دا چې مونږ د یوې خبرې هم تحقیق ته تیار نه وو. اسلام چې مونږ ته څه وایي، د خدای کلام کې چې مونږ ته خدای پاک څه وایي، چې تاسو د هرې خبرې تحقیق کوو. تحقیق نه بعد بیا تاسو هغه خبره کوو، خو مونږ د یوې خبرې هم تحقیق نه کوو. مونږ ته چې کومه خبر راورسېږي بس مونږ کوشش کوو چې هغه خبره په خپل سوچ په مطابق باندې، د خپل انا په مطابق باندې، د خپل نامې دپاره، د خپل تکړه سړیتوب دپاره چې زه تکړه یم، زه په کار دا دی چې زه دغه ټیم کې دا خبره وکړم چې څومره شدت الفاظ باندې دا اما والا خبرې دا د ټولو دپاره دي، هم ځان دپاره هم کوم، هم د کور مې که د افر کوروم دی، که د لور کوروم دی، که د سنټرل کوروم دی، که ملا دی، که مشر دی، که ځوان دی، که سیاسي سړی دی، که غیر سیاسي سړی دی، دا خبرې زه ټولو دپاره کوم. هر یو سړی بس په دغې موقع کې ناست چې په دغې موقع باندې چې زه څومره سخته نه سخته لهجه استعمال کوم چې بس هغه ځان دپاره هغه پیدا ګڼي. حالانکې دا ټولې سختې لهجې د مونږ وطن دپاره، د مونږ وطن د خلکو دپاره، د مونږ وطن د خاورې دپاره د تکلیف باعث جوړېږي. نو ملګرو اول خو دا چې مونږ د یوې خبرې هم تحقیق نه کوو. بعد کې څه 7 یا 9 ورځې تېرې شي، هغه واقعه کومه هغه هم سړه شي، بیا چې چا سره ظلم شوی، تکلیف شوی، بیا د هغې پوښتنې هم څوک نه وي. تاسو به کال یا نیم کال مخکې به تاسو ته پاته ساده کې یوه د 2 کسانو جګړه وشوله، یو کې ول سره مذهب زیاړې کړي، د هغه نه جګړه جوړه شوه 2 کسانو کې مړه شو. هغه کې یو جاوید نومې کس، یو ماشوم ښایسته غنتې هلک و، تعلیم یافته سبا کې، او یو بل یتیم و ماشوم و فرید نومېدل، هغه کې وفات شو. خو هغه جاوید سره هر یو سړي همدردي کولې په ټیم باندې، هر یو سړی چوک کې پڅېدلی دی، هر یو سړی جرګې کې پڅېدلی دی، هر څومره مو سرکاري خلک دي کاله ته ورغلي، څومره مو سیاسي خلک دي کاله ته ورغلي، څومره حال فکر خلک دي، هغه پلار سره همدردي په پیژني چې مونږ دا ویلو چې دا خلک همدردي لري. او هر سړي دا ډېرګرانه ورکوله چې حاجي صاحب مونږ ته سروې لاړو، مونږ به تو دغه بچي پوښتنه کوو، مونږ به تو دې بچي ته انصاف ورکړو، مونږ نه چې څومره کېږي هغه به کوو. یا حتی کې مونږ څومره سرکاري خلک دي، مونږ MNA وو یا مونږ MP وو یا د مونږ نور څه کوم خلک دي د واکدار خلک، هغه سره وعدې هم کړی. خو یوې میاشتې بعد زه کله هغه سره میلاو شولو، ما دا ګمان چې دغه سړي سره به ډېرو خلکو نستی کړی دي، دا به ډېرو خلکو سینې تر نظګر کړي، دا به ډېرو خلکو ځان سره نیولی سره تو بچی وفات شوی دی، تا ته څوم تکلیف دی ملک دا تکلیف دا ټول اوسه تقسیم کړی. یقینا چې زه هغه کله ته کله ورغلم او دادا سره کېناستم، د هغه پلار دی چې د دې کې 2 بچي وو، یو یې دغه و چې وفات شولی تعلیم یافته، یو بل بچی دی چې هغه بیمار و، هغه دماغي توانایي هم کمزور و، د هغه ځانه داسې نشې هم کولی چې هغه مطلب دا دی هغه غریب صحت یې خرابولو، د دې کې 2 بچي وو. نو کله چې بابا سره زه کېناستم، ویل بابا څنګه چال دی، چوک دې ته راغلی دی، ویل بچیه ماغه ټایم کې ماغه ورځ کې زه کوم کسان رسره میلاو دي چې چوک یې ګزار میلاو دی، بس ماغه ټایم باندې میلاو دی، بیا چوک نه دی راغلی، نه سرکاري سړی راغلی دی، نه سیاسي سړی راغلی دی، نه مشر راغلی دی، یو خیل کس مو ته نه دی راغلی چې بیا یې مو سره پوښتنه کړې. مول بابا خلکو څه کومې وعدې کړې وي، کوم سرکاري خلکو د څه وعدې کړې ټول، یو کوم سیاسي خلکو، خو له بچی چا مې پوښتنه نه دی کړې. زه انتهایي خفه شوم. بهرحال مو سره څه لږ ډونیشن و، هغه ډونیشن یې مې ورکړو. زه هغه بل بچي ته ورغلم، فرید والا ته،
چونکې هغه یتیم و صاحب پوښتنه مو وکړه هغه هم انداول نو زه انتهایي زیات افسوس وکړم له هغې ورځې څخه ډېر خلک د جذبې په تخ باندې لګیا وو د انسانیت په تخ باندې د ورورولي په تخ باندې د مذهب په تخ باندې د خوري په تخ باندې د قوم په تخ باندې د علاقې په تخ باندې چې تاسو ته مو د علاقې بچایي بل بلته ته مو د مسلک بچایي بل ته مسلمان بل ته انسان یعنی په هر جذبې تخ باندې هر سړي سره همدردي کړې خو هغه ټوله همدردي صرف الفاظو پر محدوده بابا بیا څو وخت بعد مو ته زه تاسو سره سوم بیا مو یو فوتګي وشوه هغه مو ته فوتګي ته بیا څو ورځې بعد راغللو مول بابا څنګه چاله بیا ترتیب ول بشي مغه رقم حالات مول خطه و درګه د قصه ز دي لپاره کوم د ټولو کور مې ولته تاسو لګ د خاموشي مطلب هغه هر مشاهده پر د هر خبري جواب خيمو خلک خاموشي کله کله کمزوري هم غړي خاموشي کله کله به کوتوب هم غړي حالانکه خاموشي د ټولو نه لوی حکمت شاید نه بابا سه به مو سره کله دعوت ورغلو بابا ته مول بابا څنګه چاله ول بچي مغه حالات مول بابا دا یو رقم نو کارون وروتلی تاسو ته پاته ویلی سیکریټری د سره یو بل وهدا ډیپټي واسم څه کاسیدو کا د څه متخد چوکیدار دا رقم ټیم مونږ کلاسپور نو کړیو مول بابا کلاسپور نو کړیو ته تاسو ډېر خلکو ادا کړی دي زه ته خبره کوم په ماغه ټیم باندې بابا سره نو سه امید کې راشي دایم او زور هم رسیږي دای او ری هم د سره نور ملګری هم مو دا هغه وخت موجوده کومې منی او ماغه ترنګ کومول د هغه کاست دی بچای وفات شو د کوم ساده کې واقع شي و حالانکه هغه خلکو ټول څه مذهب ته ځل کې بعد کې څه پاته ولګي دا مذهب بل زیاړي نه نه تاسو پیار وکړو دغه پیار په مقابله کې به یو کس نه عدالت تلوري نه بو پولیس تلوري نه بو چو پښتنه کړي سره اجاګړي څو شو د مذهب زیاړي خو نه هغه کې ټول د کارځي و خو بهرحال مونږ جذبتي خلک یو مونږ هر کار څه کوو د ثوابو په نیت باندې کوو خدا پاته نه لګي سره خدای سره به دي ثواب وي او بنې دي به خدای پاک سره مونږ ته څه حساب ملګي خو خدای پاک همیشه دوپاره انسان ته د خو د باد تمیز خیال دی نه غواجه انسان ته دی وینل ست انسان اشرف المخلوقات څنګه به خو د باد تمیز کې هغه بابا د لپاره مو موجوده منی ترنګ خو هغه ول څه بالکل صحیح خبره ده دا خو د سره اختیار ظلم زیاته شو د سمټول وعده کړی خو دی عمر څومره ده مول دی عمر 35 سال اوس مو ته عمر آیا ده ول دا کوم نو کړی دی دا خو دی ډیر عمر زیاته نو د دې وجه نه دی نشي کېدلی مول څه صحیح خو څه کله مو ډیپارټمنټ سره بیتاو کو پاندخ ټیم باندې ډیپارټمنټ مو ته ول څه نه دا 40 سال عمر پر سړی خستره شو مو دوباره هغه موجوده منی ترنګ وکمل سرجی منی سب کوم کاس د پر عمر شرط هغه 40 سال دی او د دې خو 35 سال دی بل څه خدای به خیر وکړي مول چلو صحیح دی بیا مونږ لګیا شو د اخ بچای څه کوم لګي زګی نشه ما چې کله هم سنټر کې داخل کو سره کده نوکری ترتیب جوړیږي څنګه ته پرې دا سیټ یو دا فلور سره به همدردی وشي په دې سرکاري خلک چې څومره مو سیاسي خلک او څومره مشران او څومره علماء کرام او ځوانان ټول د خور سره همدردی لرله خو څه کله موږ هغه علاج ته لوړو هغه علاج ته ټیک شولو خو څه بعد کې مو خبر شولو هغه کاس ونه شول دا کاس بچای ونه شو تاسو اوس او ساده کې بو کوم کلاسپور شو دغه بچی ته سهار چوک شوی زده نه خبر هغه کاس بچای ونه شو اخ ټیم باندې هم څه داوا کې نو بیا مونږ ډی سی ته لوړو مڅ نه پین سی ډی سی هغه ټیم کې سال سه بو که سو دا خبره دی ونه لګا بډینګ یې خبره نه غواړم الته ډی سی تلو ډی سی ز 3 غنټه و دراوالم هغه سره ز کړکی کې لن څه پټون رغله دی واغه دا سوچو کې دا شي خپل کوري خمزدګا ټیم کې مو سره ملو شو زه اوس هم د ښه شکر ادا کوم چې کوم ډی سی په دفتر باندې پکېټ باندې ویلوړ هغه کس مو د پر ډېر احترام لرلو او بار مو تر دل څه پټون مو د نه مپی وړو ډی سی خلایانو خو بس تاسو ملي ودل نه غوړي سار څه وجو زه مجبور یم څه خپانه شي مولانا نه هیڅ خبره نه دی خو بار څه درې غنټه بعد مو ډی سی ته نو وته نو څه کله د مو سره د کسان ولیدلو مو کله ته پایل کې دغه پایل کې د جاوید پټو د جاوید پټو چسمو کې وډه خایستا پټیو او ډیر تنکایز وون لیدل شو څه کله مو پایل ته کې دله درخوسي ولله پټیول بیا غا خیمون شولو مو ته ول بخنه غون هغه بیا خپل اولو کنه څه په کار دا وای څه ته مو مخکې راغوخته خو بهرحال څنګه ته پاتل څه د دغه سره غلې نو مو ته بیا دا خبرو کې سره ته دغه سره ما ګرځه کده خاصه ته کې ګړه کوي نو خبره ودای چې ته دغه سره چې ته دفتر ته یو بل چې ته ماڅه دغه کاس بو کور وشي خاصه ته وی کور بنګي مول سره مو تاکس باندې سن کې زه بو قرار کینو خو پلیز دا پایل ودا ته وخله د خرید لپاره کوشش وکړه
خو د هغه څه رنګ رانه وړل. ایمو د خبرې مطلب دا دی اخبارید بیا اوسه پرې چا پوښتنه کوي صادق کوم جمشید مړ شي الله جماعت غوړي ته به نږدې کوري خو ته دغه جماعت مولانا پښتنو کې چې ته د جمشید پښتنه تو کړي چې کوم کاسې خونه خرڅولو ګلار غلی او ګلې مړ کړو تاسو چې ته د رحمین یو د رحمین دینه مخ کې کوم ورور دغه کوم بچي یتیمونو دغه پښتنه چو کړي یو د رحمین هغه بچي چې چوک ورغلی دي سره اته څنګه د بچو څخه حالات ته بچي پښتنه یا مهدات کول یا تعاون کول یا همدردي کول دا ډېر مختلف شیان دي. یو الفاظي خبره چې زما بیل ته یو دا چې یو سړي سره ته وارشه ته پښتنه ولري سره دا یتیمون دي دلته کونډې دي هر سړي ضرورتونه ایمو د خبرې مطالعه چې موږ وطن کې څومره هم یتیمون دي نه هغه دپاره څه د فنډ سیسټم شته دی نه هغه دپاره څه د سکول سیسټم شته دی نه هغه دپاره څه د تربیات سیسټم شته دی او که موږ داسې وګړو دا جنګ دپاره د فساد دپاره د سیمټو دپاره د بارودو دپاره کېدای شي په هر وطن باندې په هر ځای باندې به چاندې کېږي خو یتیم دپاره کونډې دپاره مو چېرته نه دی دلی که دا خلک یې یایي څه نه مو کوي نظامون کور ته د خلک لوړ شي مو وشپې ته یتیمان داخل کړ دي هغه وشپې ته یتیمان کې د خال وکسې سدي کې د چا بچا دي او تاسو هغه وشپې ته کې ته وایي سره تاسو ته د علاقې چې ته مشر راغلی د علاقې ځوان راغلی دی د علاقې مفتي صاحب راغلی دی چې ته سرکاري سړی راغلی دی چې ته جذبتي سړی راغلی دی چې ته هغه سړی چې هغه همیشه د پر انا نیولې دی هغه راغلی دی تاسو ته به یو سړی ونه یا یتیمان او هغه یتیمان به تاسو وکسو چې دا د چا بچا دی دا د چا بچا دغه خلکو بچي څه مو پاټې مو تل صدا هیرو دی دا شهید دی دا غدي دا ډېرې لکې به مور کړ ایمو د خبرې مطلب دا د ملګرو دا واقع کېږي که کومه هم واقع کې که دا د مینګوک واقع بله ورځ وکړه دا ډېره د افسوس واقع دی خو بجای دې چې مونږ پولیس ته وایو سره دې چې مور پولیس دی دا که تور سپین مړ کې که سپین تور مړ کې سپین که سپین مړ کې تور که تور مړ کې خو مونږ د غوښتنې ځای حکومت مونږ د حکومت ځای مو سرکاري محکمې دي چې مونږ مغو ته وایو بجای دې چې مونږ په خبرې باندې دومره شدت سره لوړ شي ساده شي حقیقت ختم شي سره د حقیقت کې دا واقعیا کړي چې د واقعیا وشوله څنګه په واجب دي څنګه ته مې د سرنګ ورکو څنګه رنګ بیا حکومت ته اسانه شي حکومت سره واقعیا اسانه شي موږ د کور مې څومره هم واقع دي تاسو دا وګوره که دغه واقع ته موږ د شیا او د سنی رنګ نه ورکړه دا به ټول حل کېدل په وړ کې دوه مسله به حل کېدل د ځمکې خبره به خامخا حل کېدل خو موږ رنګ دا ورکو د بشاري او د ډنډر واقعیا به حل کېدل په دې د ځمکې مسله د خپل منځ کې به نو څه حل کېدل خو نه حل په دې چې موږ شیا سنی رنګ ورکو د کونجولې ځای او د مقبلو حساب حل کېدل ولې به نه حل کېدل کینستلی به په شریعت بنوسه په نرخ بنوسه په پښتو بنوسه په رواج بنوسه په سوال بنوسه په نغری به یو بل تړاو لړاو په یوې طریقې خو به خبره به حل شو حل نه شو ویل موږ شاسو نه رنګ ورکړو د بلشخیل او د څومکني یو د کومه خبره دی دا کلونه سره دا خبره به حل کېدل ویل به نه حل کېدل یو بل لپاره مو ازادي ورکړه یو بل لپاره به سوال زریم وکړه مشر مو به تل خنزدام به تل سوال وکړه زریم وکړه خبره به حل شي او نه حل کېږي ویل نه حل هغه ته مو شاسو نه رنګ ورکو چې کوم خبره دی ته رنګ ورکې به کوم سړي په څنګه ته ودرې غاب کوم یو خبرې نه وړي هغه ته به پاتې سره دوه خلکو مو سره قرباني وکړه دوه خلکو مو سره وکړه هغه په غلطي به په غلطي باندې ولاړ دا ټول ته هر سړی ته دا زه ټول ملګرتم بکی د اوس نن سبا بګیا کوم واقعیا شوی دی نه دا د سکلی کې نه دی شوی څنګه کله مته جندړه د معمولی کله ماشاءالله جندړه یو د جندړي نه خپل کوم خاله دا ډوړه ډیر تل مافتا خلک ډیر ډوړه ډیر سیدلی خلک دي خدا د یو قوم ولا خلک دي کته زور کا په دغه کلی کې مینشته دی په د ټول کورم کې دینه مضبوط کله تکړه کله بل شونه پیسې کوم کله ایمنی لري کوم کله ام پی لري کوم کله میر لري کوم کله خطکړه ځوانو لري خطکړه خندانون لري بای سمونګه او خندانون سره کینو او سره په دې باندې پوښو د حکمت ناصره د ډیر خاسته کله د تلمابتا کله د ودمون وجود حصہ دی بای ست د خلکو سره کین سره کوم واقع ویل کیږي که خپل کمینګک دی کوم خزای دی بنګخ دی ټول خپل منځ کې کمیټې نشته دی نستاشته په کور هغه ته سره دا کوم واقع ویل کیږي تاسو خپل منځ کې کینو کنه زه صدقه نه ګړنګ بل هغه نه ګړنګ خلک په خپل خبرې باندې ورسیږي بالکل نه رسیږي په کوتای سمو دی باندې خلکو چې تاسو کینو په دې خبرې باندې مونږ یو بل نه پیږي چې ته ته انسان ته ظالم او ته موته چې ظالم د دې وجه نه خو اوس افریقا سره جنازې دی مونږ یو چې ته هرا وکړه تملګرو دوپاره سره دا کوم چې مونږ خپل انا نه پرېګدو مونږ خپل زید نه پرېګدو مونږ ټول عمر ځون ته مظلوم نه یو هر سړی ځون ته مظلوم نه یو سړی ځون ته ونه چې زه غلط یو سړی ځون ته ونه چې زه په غلطي باندې روانم خدا ټول کورمیول خو صحیح دی نه د خدای په نس کې خو بچوک هم خو مظلوم یا وي چوک به ظالم هم چوک به غلط هم دا خنه چې مونږ ټول وای سره نه زه مظلوم ته ظالم دا اوس
موبایل اخبار مو ټول کور مې ولته زه د خپل خلکو ته د کور مې خلته کسا شیخ الهند رحمت الله علیه څخه کله مالټا جیل نه رخلو شو بیا د ترکیه ولا څوک مختم کې حالات هغه حواله سره څه پیټوا لیکنه و د انګریز خلاف هغه بیا خپل درې وړ شګردون راوختلو مخه انا امیر نه غلط شو کوم درې شګردون غیر راوختلو ټول څه پیټوا ولیکو د ترکیه د انګریز حواله سره هغه ته ول شیخ الهند رحمت الله علیه ول سره څنګه پیټوا مونږ ولیکو څه موجوده مو پیټوا ولیکو هغه ته نه زموږ زه د مو د انګریز سره کوم نفرت هغه ډیر شدت ته رسیدلی دی ځنه کې به د خپل عداوت نه د خپل نفرت واجنه زه به انصاف نه کوم او قرآن نه دا خبره ثابته دی مفهوم دسته دی چې د تاسو د یو قوم سره د عداوت واجنه د نفرت واجنه تاسو د هغه سره د عدل کومه میلاد هغه خراب نه کوي یعنی ته د عداوت واجنه هغه سره به انصافي ونه کوي نو ته دا پیټوا تاسو ولیکو مونږ ټول خلکو ته مونږ ته اسلام مونږ ته قرآن مونږ ته حدیث مونږ ته خپل مشران اکبرین مونږ ته څه ښیي سره د خبرې تحقیق وکړه تو که چا سره نه لګېږي ته د هغه نه لګېدنې واجب باندې داسې خبرې ونه کړې چې هغه د انصاف باندې نه هغه د عدل باندې نه هغه د احترام والا نه هغه د ښې لهجې والا نه نن هم که څه جوداري کې واقع شوی دی باید په دو خبرو باندې مونږ سنجیده شو کومه واقعه د هغې واقعې باندې مونږ ژړا ونه کړو کومه واقعه د هغه باندې مونږ فریاد ونه کړو د کور مې هره یوه واقعه که هغه په اپر کې دی که هغه په لور کې دی که هغه په سنټرل کې دی که هغه په روډ کې دی که هغه په پټیو کې دی که هغه په خوړو کې دی که هغه په غرونو کې دی که هغه په بازار کې کېږي که هغه دا شنن سبا په کورونو باندې کېږي مونږ هره واقعه ورونو دا یقین والا دا د درد والا واقعه دی دا د ظلم والا واقعه دی څه ظلم مونږ ځان سره په خپله کوو څه ظلم مونږ د لهجو واجنه کوو څه ظلم مونږ باندې خپل مشران کوي څه ظلم مونږ د علاقې ځوانان کوي څه ظلم د مونږ د علاقې اهل فکر خلک څه نه څه ظلم مونږ سره حکومت کوي نه مونږ دا یو که دغه ظلم نه مونږ په هغه صورت کې وتلی شو چې مونږ لهجې نرمې ولرو او حکمت سره مزال وکړو حکمت سره قدم کېدو او یو بل لپاره احترام ولرو ډېره مننه قدرمن اوسو